زړګي چې روغله درد شي زړګې نه پاتې کیږي زړګې چې روغله درد شي زړګې نه پاتې کیږي سړې چې بي جانان شي سړې نه پاتې کیږي زړګې چې روغله درد شي زړګي نه پاتې کیږي رقیب ځان بو بل خو یار بل لین شو رقیب ځان بو بل خو یار بل لین شو زمنګ نه دلته هیڅ پولا پټن پات کیږي سړې چې بي جانان شي سړې نه پات کیږي زړګې چې روغل درد شي زړګې نه پات کیږي ډېر مننه دا ویم چې کوم سندره واچي اغه تاسو لا عروج درکو تاسو نوم چه ده په پورا دنیا کې خور کو بیا د انقلاب سره نشان را واخلی بیا د انقلاب سره نشان ناله ونو ظلمو دا خورا انقلاب غواړي د آزاد انقلاب چې په خندا کو د ژوند دمړوي ګلونا ګلالو ظلمو دا خورا انقلاب غواړي د آزاد انقلاب نو دا سندره خو مشهوره شوه او خلکو ته ورسېده او بلا خلکو ویل چې زه لږ مارشلا وه نو زه ایرفورس پہچان خو راکړو خو ایرفورس والاو چې کوم دی نو زه شپږ میاشتې کوارټر ګارډ کې واچولم نوکرۍ نه ویستم غریب یو جهان مننه چې تاسو د خپل زیات مصروفیاتو نه مونږ لا خپل مینوالو لا وخت راکړ زمونږه خیبر پښتونخوا او په پوره دنیا کې چې کوم پښتانه اوسیږي هغوی له د مینې محبت څه پیغام ورکول غواړي پلیز کیمرې کې یار پیغام خو بس زه اکثر دا خبر کوم چې روان وخت دغه د ټکنالوژي دی او د تعلیم دی کنه نو موږ په هغه وختونو کې بس په ډېرو سخته حالاتو کې تعلیمونه کړي دي نو دا د تعلیم نه بغیر خو نه کیږي لکه اول زه خپل ځان وګورم چې ما دومره تعلیم سره چې کوم دی نو زه دا سمارټ فون ما سره زه به بعضې شیونو نه پوهېږم او زما بچی دي نو واړه دي نو هغوی هغوی فاسټ دي هغوی پوهېږي ښځې دي که سړي دي ټول زموږ زه خوایم چې ټول تعلیم وکړي نو دا بس دا یو پیغام هم دی یو خواست هم دی یو ضرورت هم دی د وخت پوره دنیا کې چې کوم پښتون اوسېږي هغه په ګلزار عالم صاحب باندې پراؤډ کوي فخر کوي او دوی ته ماشاءالله زموږ حکومت پاکستان صدارتي اوارډ هم ورکړی دی دا هم زموږ لپاره د ډېر زیاتې خوشحالۍ خبره ده د پراؤډ خبره ده